اوس دلته کې بل اپشن دی پیپال پی اوټ دا ریلیټډ دی د دې دغه سره پیپال سیټینګ سره دلته کې ستاسو د کلاینټ کم آی ډي چې او سیکرټ آی ډي چې دا اپشن چې دی نو دا اپشن به تاسو ته د پیپال اکاونټ نه ملاو شي که فرض کړه تاسو ورسره هغه کنیکټ کوئ نو د هغې چونکې ما دلته کې دا چیک کړی نو ځکه دا اپشن ما ته دلته کې ښایي که دلته کې دغه نه چیک نو بیا به هغه ما ته نه ښایي که زه سټرایپ چیک کم چیک اوس یې وګورو چې د سټرایپ اپشن پکې دلته کې راځي که نه اوس پکې د سټرایپ اپشن هم راغی نو مطلب دا اپشن چې دی دا که تاسو کوم پیمنټ میټډ سلیکټ کوئ د هغې کوم کیز چې دي هغه به تاسو بیا په خپل سایټ کې ولګوئ او کله ټیسټینګ موډ کې نو ټیسټینګ موډ به پرې انیبل کوئ چې کله ټیسټینګ موډ کې نه وي نو بیا ترې هغه ډیسیبل کوئ نو دغه دی د اپشن او بیا دلته کې د ریفنډ یو اپشنز دي چې اویلیبل سټیټس فار ریفنډینګ چې دی د هغې به کوم څنګه سیټینګ کول غواړئ چې پروډکټ په کم دغه کې سټیټس په بیا د پروډکټ صحیح پینډینګ به آن هولډ به پروسیسینګ به کم دغه کې چې د هغې به بیا ریفنډینګ کېږي او ډیوریشن به یې څونه وي او د ریفنډ ریزن به صحیح چې مطلب دا ریزن باندې به د ریفنډ کېدی شي نو دا او دا اپشن دی تاسو ختمولی هم شئ ریمو کیپیبلیټي ټو کسټمر فرام ریکویسټ مطلب فرام ریفنډ ریکویسټ مطلب دا چې تاسو چیک کړئ نو بیا ریفنډ اپشن به ترې ختم شي نو دا دغه اپشن بیا د کیپیبلیټیز دی چې په دې کې وګورو څه اپشن دی بیا دلته کې دا اپشن چې د پروډکټ سره ریلیټډ لکه اوس کله پروډکټ نیو ایډ شي دا اپشن موږ هغه ځای کې هم سیټینګ کړو هغه ټول اپشن دوباره دي چې دا په خپله اپروف کېږي که نه دا به کسټمر دغه ایډمن به یې اپروف کوي چې کله اکاونټ رجسټریشن دا مطلب دا اپشن چې دی کله کوپن کوډ ایډ کوي نو هغه په خپل پبلش کوي که نه اول به د هغې نه اپروول پکار وي او میډیا فایلز به پکې کسټمر اپلوډ وینډر اپلوډ کولی شي که نه دا هغې اپشن دی کم قسم پروډکټس به ایډ کولی شي هغه ټول اپشن د دې ځای کې نه دي او بیا سیو چینجز نو د دې ځای نه دا اپشن هم تاسو د خپل چوایس مطابق کوم تاسو ریکوایرمنټس دي د هغې مطابق تاسو چینج کولی شئ او هغه چې کسټمایزیشن کولی شئ ستاسو چې د سټور څه ریکوایرمنټ یا ستاسو د کلاینټ څه ریکوایرمنټ د سټور